پنیکی تقوا کی مرستا دا خبر ډیرا درستا دغه حکم د منان دی بیان شوی په قران دی چې تکړی مرستا مدد ستا بمرستا کړی احد. بسم الله الرحمن الرحیم. ګران خوږو او قدرمنو کتونکو, سید ماجد ایڈوکیٹ د برنامه مرستې سره ستاسو خدمت کې حاضر دی. لکه څنګه چې مونږ خبر یو د دې پروګرام د دې برنامه هغه اهداف نه هغه مقصد نه چې مونږ حق حقدارو ته ورسو او هغه احتیاج مند هغه محتاج ضرورت مند هغه چې کوم مجبور خلک دي هغوی ته مونږ مرسته ورکو. نو دا د پیغام ټی وی یو ډیر لوی کارنامه دی چې هغوی داسې یو برنامه شروع کړی دی چې په دې کې مونږ غریبانو ته ځو او چې کوم صاحب حیثیت خلک دي د هغوی مرستې مونږ دوی ته راورسو. نن چې دی مونږ د کوهاټ ضلع یو ډیر داخلي کلی دن نه کلی چې کوم د کوهاټ ښار نه تقریبا یو درې در نیم ساعته او دلته د ګمبټ نه دوه ساعته دوه نیم ساعته او بیا د چورلکی څخه نږدې کلی په نوم دی کړي شیخان. دلته مونږ راغلي او دغه سړک هم ډیر خراب دی, لارې هم خرابې دي, دلته د راتګ سہولیتونه هم کم بوت لري, ډیر مشکلاتونو سره دوی خلک مخامخ دي. او دا چې کوم نن دغه کور دی دا مونږ ته د کوهاټ ضلع چې کوم بار اسوسیشن دی د هغوی صدر جاوید محمد خان پنجی صاحب پنخه کړی دی او هغوی هلته د کوهاټ ښار نه دوی ته خپلې مرستې رالیږي. ولې چې دلته کوم دغه کور دی دغه امین جان مور دی دا پاکه بیبی دی په دې چې کوم په سیمه کې لوکلی دوی ته دی پاکه بیبی وایي. هغه زنانه چې کوم وعده نه وی کړی او دی چې دی اخري عمر ته ورسی او بیا احتیاج هم شي, ضعیف هم شي, محتاج هم شي او بیا د دې ذمہ‌داری په ټول کور باندې وي. نو نن مونږ راغلی یو هغې پاکې بیبی کور ته د امینې بیبی په نوم باندې چې د هغه ذمہ‌داری او دا ټول د هغه د رور په مټو باندې دی. او نن دغه پاکه بیبی چې دی دا معذوره هم دی, غورځېدلی دی, په خپله ګرځېدی هم نه شي. دوی سره لاسونو کې هغه سټینډ دی هغه چې کوم بیساکیانې ورته مونږ وایو هغه دی د هغوی په سهاره ځي. د دې چې کوم بوج دی دا په ټولو کور باندې هم دی او پرټیکولرلی خصوصا د هغې ورور چې کوم د خټو مزدوري کوي هغه خپل کور پالنه هم کوي او د دې خپلې پاکې بیبي خور چې دی د هغې پالنه هم کوي. راځئ چې هغوی سره مونږ خبرې ترې هم وکړو او تاسو ته هم مونږ دعوت درکو چې تاسو هم کولی شئ چې خپلې مرستې, خپل خیرات, زکات او د خیر ښېګڼې هغه سیزونه تاسو دوی ته وړاندې کوئ. د پیغام ټی وی په لاره هم د پیغام ټی وی نمبر به اوس تاسو ته په سکرین باندې راځي. تاسو کولی شئ چې دغه نمبر ځان سره نوٹ کړئ او ډایل کړئ او خپلې مرستې دوی ته راولیږئ. او تاسو دا هم کولی شئ چې دوی سره مستقیم په ارتباط باندې شئ, تماس ونیسئ, دوی سره رابطه وکړئ دې نمبر باندې چې کوم په سکرین باندې راځي او دوی ته خپلې مرستې وړاندې کړئ. ګرانو خوږو او قدرمنو کتونکو, مخکې له دې چې مونږ دوی سره ستاسو تعارف وکړو او دوی تاسو ته معرف کړو, مونږ اخلو یو وړه شندمه او د مې نه پس بیا ملاویږو. امرستا امرستا. ګرانو خوږو او قدرمنو کتونکو, یو ځل بیا په خیر راغلی. لکه څنګه چې مونږ مخکې ذکر وکړل شو چې پاکه بیبي امین جان چې دی دا مجرد دی او د دې واده نه دی شوی او دې تر اوسه پورې په دې حالت کې د خپل ورور او دغه ماشومانو سره دغه په کور کې دی, وخت تیری, ژوند تیری. دا مونږ احساس کولی شو چې یو کس چې دی هغه مجرد اوسي, وعده نه وي کړی, د هغه به ژوند څنګه تیریږي, هغه به د کم کم مشکلاتو او ستونزو نه به هغه تیریږي. دا ټول هغه سیزونه دي چې دا دې ته مونږ یو د خپلې معاشرې یا د ټولنې هغه ضعف دی, هغه
کمزوری دی چې هغه مونږ ته مخکې راځي. ولې چې په اسلام کې مجرد پاتې کېدل چې دی دا منع کړل شوی دی. خو دا یو کس په خپله نشي کولی چې په معاشره کې یا په کور کې په خپله ووایي، بلکې دا د کور او د کلي دغه ذمهداري وي چې هغوی ته پته وي. لکه پخوا زمونږ مشرانو به ویل چې په کلي کې به داسې سیسټم به و چې مشران به کېناستو یا داسې زنانه به کېناستې او بیا به هغوی دغه سیز به ډسکس کولو چې په دې کور کې دونه هلکان دي او د دوی هلکانو چې کوم دی تعلیم یا معاشي یا اکنامکس چې کوم لیول دی هغه څه دی. بیا په د کلي کې دونه موږ سره ماشومانې زنانه دي چې هغه واده کړي نه دي او د هغوی کم پوزیشن دی. بیا به هغوی یو جوړې جوړولې د مشرانو په خپله، بیا به تګ به یې کولو، هلته به یو جرګه به کېده او د دوی وادونه به کېدو، اجتماعي به هم کېدو، پټ به هم کېدو، په طریقه باندې به دوی مشرانو خپل کردار به کولو. خو چې کله نه مونږ خپل کلتور خپل اقدار ضعیف کړي دي، هغوی ته مونږ بے احترامي کړې ده. یعنی هغه اقدارو ته، خپل کلي کلتور ته، هغه ته مونږ بد او جهالت ویلی دی. هغه نه زمونږ د انسانانو مشکلاتونه نور هم زیات شوي دي، خصوصا چې کم زمونږ د سماجی ژوند دی په دې کې زمونږ ډېرې ستونزې پیدا شوي دي. نو دا اوس هم چې دی دا هغه مشرانو ته، د کلي مشرانو ته او خلکو ته، په خصوصا هغه پوهان چې کم دي، پوه خلک چې دي، هغوی ته دا دعوت ورکوي چې تاسو راځئ کینئ چې په کلي کې چې کم هغه خلک دي چې کم مجرد پاتې دي، دا هغوی ستونزې تاسو وګورئ چې دا ولې داسې دي، هغوی دپاره د فکر وکړل شي، د هغوی د وادونو، د هغوی د ازدواجي زندگی دپاره د کار وکړل شي چې دغه ستونزې حل شي او مونږ یو ښه ژوند او یو د رڼا راتلونکي دپاره مونږ یو زمینه مساعده کړو. ګرانو خوږو قدرمنو کتونکو، زه به ستاسو وخت نور نه اخلم، زه به ستاسو تعارف چې دی امین جان مور سره وکړم. دغه امین جان چې کومه پاکې بیبي په نوم باندې دلته مشهوره دی، د کلي کې لکه څنګه مونږ خبر یو چې دلته کې زمونږ په کوهاټ سیمه کې، په ښار کې هم او داسې په اطرافو کې هم د پښتو سره سره هندکو ویل کېږي. نو دې کېدای شي مونږ ته په پښتو کې جواب را نه کړل شي، نو دې دپاره به مونږ د دې نه جواب مشکل نه دی که دی مونږ ته خپل ځواب په هندکو کې هم راکړي، نو تاسو ته به بیا مونږ ترجمه کړو انشاءالله. خورې مونږ ستاسو چې کوم احساسات دي په دې مشکل کې، تاسو کوم ژوند تېروئ، دېنه مونږ خبر یو. تاسو پخپله وایئ چې کله ستاسو دغه ژوند کې تکلیفونه پیدا شو او بیا ستاسو دغه خپه هم ماته شوه، په دې رو سره تاسو پاتې کېږئ، څنګه ستاسو ژوند تېروئ؟ تاسو گزارئ دنیا نه وخت ٹائم پاس کرنا پولا اڑے شہر ہے جب بس کہیں 50 دے دیتا کہیں 100 دے دیتا پھر آوے وہ میرا کھڑے تے اٹھا نکے نکے بچے پڑھائی پہ کرائے نہ کہیں مکان چڑھنے اتھے چکرے نہ کام بس ایک ہی دو کو مانگ کے میرا علاج کرایا میرا پیر تے پھاج گیا نہ نشام اذان کی تھی نہیں کہ یہ میرا پیر پھاج گیا بات گاڑی ایتھوں نہیں گئی آنے 2500 روپیہ دے پھر آخنے دے بہو سے خریب ہاں بہن بھی مڑی ہوئے دے دارے تے ماں پیو بھی اڈم ہوئے ہوئے تے مڑی بھی جی کھڑے مکان بڑھنے تو میں اتھے دھیان لینا 400-200-300 روپے تے دھیان بچے تے روزی پیدا کرے کے میرا علاج کرائے نہیں کر آخنے وقت مڑی شام نے ٹائم تے بجی اذان آنا میں فضری وقت ایک دو کو پیسے مانگ کے ماں اسپتال دے کھڑا نے اتھے کھڑا نے ماں پلستر چاڑ دیتا نے ہفتے نہ چاڑنے اٹھ دیہڑے نہ چاڑنے وت موڑ آئی بس وت میری تنگ نہیں لگی وت ادھر پنجاب نہ پاس آئے ادھر وت ماں گھر گاڑی کر کے 12,500 تو میں اتھے لایا کرایا خالو وت جڑے 1500 روپے میں اتھے دینی ہے استری استری نہ علاج کری نہیں پیرے نہ مڑ مرد نہ کرے نہ وت اتھے میں دیتے بس آنا آخری پور میں پھر گھر کم کر پھر آ نہ جگ غریب تھی اور امداد تڈا شہر کرائیں نہیں پیا دے کرایا تو وت اس لاج میڈا تھی ونجا پیر نا ہن بھی میں گولی تے تود میں 50 روپے دے دیتا کہیں 100 دے دیتا کہیں 60 دے دیتا کہیں 40 دے دیتا اس تے میں ٹائم پاس کریں کوئی زکات کوئی چ دینا ہاں تے میں پیر بھجو زکات تے میں نہ ونجا کوئی گھر کے نانے نہ تے میں کھین سٹی نہیں کچھ تے نہ ہوئے تو وت بس یہ بھراوے رو نہ بھی میں نکے نکے بچے ہوں دو وڈے ہے جی تے پتر جوان ہے مر گئے گرانے خوگی مورے امین جانے
ستاسو مشکلاتون زیاد تی مونگا دا ٹی وی لخ پلارا باندی دا پیغام دا ٹی وی لخوا دا مونگا پیغام دا خلکو تے ہم مرتو او بیا دولت حکومت تے ہم مرتو ستاسو دل تا پکلو که سہولیتون زیاد چی او انشاءاللہ راتلون کی کبا دا کلی با آبادی گی او دا دے با پرمختک تی دی دل تا با خوشحالیان برازی انشاءاللہ ولی چی حکومتی یا دولتی چی کم چارواکی دی پا دی باندی دی کار ہم شروع کرده دی راتلون کی بکی گی اس مونگا دا پیغام ٹی وی لخوا تاسو سره مونگا دا لسو زور روپو مرسته کو او پا دی امید سره چی دا روجه کی با تاسو کور کی لکس سہولت با لگس خوشحالی براشی او دا روجه خاصی بستاسو پا دی که پکار راشی دا دا پیغام ٹی وی لخوا لسو روپو تاسو سره مرسته دی اللہ قبول کرے تو بھئی جی کچی مزدوری ہونی کدی ہونی کدی نہیں ہونی تے پار نک نک بچے اپنے پتی اس مزدوری لالا کچھ نہیں پڑھنا یہ بھی بس مجبوری گل تے کر ہو رہے تھا مگر ہے کدی تھیا لگنی کدی نہیں لگنی شکر ایسی بھائی نا لاج اس نے تقریباً 50-60,000 روپیہ پریشن تھے لاگے ایک ہی دو کو مانگ کے کیوں تو کرے تو کچھ نہیں ہے نا ایک ہی کو مانگے دو کو مانگ کے اساں کھڑی نہیں پا دعا کری رہے تھے ڈاکٹر کو لگے پیچھے یہ بھی دے یہ شکر لوگوں نے کہڑا کوئی دے دیں کوئی نہیں بھی دے دیں بابا موڑ کے آ کے نہیں کیوں تو غریب تھی غریب تھی تو آپ پتی باپ ڈاکٹر نے بھائی سی تو اتنے پیسہ نہ ہوئے تو یہ جاتا نہیں تھی شکر ہے تھوڑا تو آڈے لا دعا کر نہیں دے تھوڑا شکریہ بھی آڈے رہی تو دعا کر دیتی دے دیتی تھوڑا تھوڑی نیٹی لاؤنی جو اللہ تھوڑا اور کامیاب کر شکر ہے السلام علیکم میں شاہد شاہ چې دغه نه پیغام ټی ول ډیر شکریا ادا کوم او پیس سے ماجی شاہ صاحب ول ډیر شکریا ادا کوم چې دای چی ډیل لري نه مونږ کری تراغلو او د غریب یو غریب زنانا سره دای چی دغه نه غریب کور سره مدد وکړو دی ول ډیر مننه ډیر شکریا چې پیغام ټی ول چې دغه نه مونږ دغه مونږ کری ته پورې ول سدو ان شاء الله مو امید کوم چې مونږ کری نور کوم امیدواران دی یا مددگار چاته مدد ضرورت دی ان شاء الله پیغام ټی په ترو باندې دا پیغام بو ټولو ته حکومت ته ولاړ شي اور حکومت ته ورسی اور ان شاء الله چې دا کوم کری ولا کوم نور مسائل دی ان شاء الله دا پیغام ټی وی بو دا نور مو مخ کی رسی اور ان شاء الله دا مون کری ولا ډیر غریب علاقہ دا اور چې دا کنه داسې په وسوک نه سوک میډیا ولا کسب رسی پیغام ټی ولا رسی ماجی چا صاحبونه پیر صاحبونه چې کسب رسی دا ډیر تکلیف سره دلته ورسی دو او ماته بار بار فون کولو لګي او روډون ډیر خراب او ټایم ډیر نه وخت شو او پیر صاحب ډیر شکریا او ډیر مننه چې نن رالو او مشکلی شیخان کلی کې داسې پہلا ځل چې دا کنه داسې پروګرام وشول او یو غریب کور سره چې دا کنه مدد ولشل پیغام ټی وی شکریا دا خبر ڈیرا درست دغ حکم د منا دی بیان شوی پ قرآن دی چتکڑی مرست مدت تب مرستا کڑی احد نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لکونڈو او مسکنان سرا مرست کون کی داسی دی لکد اللہ پلار کی جہاد کون کی کتا سہن دا داسی خلقو مرست کول غاڑے نو زمون سرا پدے نمبرو رابطہ اکڑے دغه حکم د منان دی.